غم په غم می جړوي، خر ستم می جړوي، ستمونه لک کم کا، دا ظلمونه لک کم کا، نو دلته طاقت می نشتا، دا جنگونه لک کم کا، تخر ټیم می زوروي، ستمونه لک کم کا، تخر ټیم می زوروي، ستمونه لک کم کا، زه دنیا ته راغلی ستا را پاره خدای را پاره نه پرتونه لک کم. زبردست زبردست، ډیر اعلی ډیر اعلی، زبردست ارشاد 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 ارشاد. یاره دا شیرونه چې کوم وای کنه فرمان سی، زما خو بالکل لم نه کیږي، زوم چې ته بس شي خبره بزر ډیر زیاته کمه کومه خبره به تاسو واقع او ته به خبره کمه کې الفاظ باندې باندې کې باندې کې ته به د غزل په شکل کې، ته به خپل الفاظ راوخې د شعر په شکل کې. نو شیرونه وای فرمان سی مینوال ته ګوري، موږ د ناس یو سمت خان هم ناسته وای، شیرونه وای بالکل تاسو ډیره زیاته مننه مینوالو. خو بس تاسو واوري صرف دی واوري وی پلار چ روانم قدمونه مشمارلو، صحیح بلاره چ روانم ستا قدمونه مشمارلو، وس درتن زن و ناسم قدمونه مشمارلو، یخ کستا یا ترا لا وستا ک یاد ترا راغه، وستا ک یاد ترا راغه، اوا یخ ک قدمونه مشمارلو، صحیح اخ ک قدمونه مشمارلو، ک قدمونه مشمارلو، او د کټ په بازو می سر نو یخه، ها وی د کټ په بازو می سر نو یخه، اوا تا قدمونه مشمارلو، او اخ کستا یاد ترا راغه، یخ کستا یاد ترا راغه، قدمونه مشمارلو. آئی لو یو تو جی، آئی لو یو ٹو جی، آئی لو یو ٹو، زبردست مانا نا مدر ډیر زیاته مننه مینوالو فرمان صاحب. زوم کنه موږ به ګرځو، به سرم شیرونه به سرم وای، نو بیا به خوند لک سیوا شي، لک به ګرځو به داسې لک په ترتیب به لک ګرځو کنه جی، نو عواب هم لک اخلي، تاسو به تنګیږیم نه، نو داسې کوشش کوو کیمرامین صاحب ته لک زمونږ مخکې شه، پشا پشا بازی خیال کوه، ځای خالی دی اسمه خیر به ترس راځي چې څنګه تاسو مناسب لګي. فرمان صاحب تاسو به موږ سره دغه سی اوسه یو دی خو دا کیمرامین ته لک مخکې راشه یار، موږ مخکې ګرځو ته مخکې مخکې مخامخ یو مخامخ ګرځم دا به سره چې موږ تاوی تاوی غرو ښا خپه نشي ښا کوم مینوالو کمنټونه کمنټس چې کوم را روان دي غم وای خیر. جاوید خان فرمان صاحب سلامونه، ډېر سلام کوي جی، وعلیکم السلام جی، ډېر وعلیکم السلام، احترامات جی جی جی. سمرا مینوال سلامونه کی پرمان سیب تا، سمرا مینوال چی مینا ساتی دی سرا او خخ کمنٹونه کی خخ وال پاس ہوگی، داغی یو جہان مننا او چسوک بخاموشے بانی اور داغی میو جہان مننا او چسوک غلط کمنٹ سنا کی، یہ تو ہما بتا سو ویڈیو سکپ کولی شی بالکل چادا بانی زور نشتے سمت خان سبا وائے بتا بس دی ویڈیو سکپ کی چرتا بل سدی وګوري جی، او چتا بل سدی وګوري ٹھیک تدا تا سو مجبور کړي چانه یی خیر. پرمان سیب ډیر زیاته خوشاله رس د خپل موسم دی وریز دا او دازه او جی کسان شو 374 کسان، زبردست زبردست پوری او استاد چې کوم دینو ډیر مرګری به کوم دی کمنټونه ډور زیات دي چمګه پڑھاو بس خاص خاص کمنټونه کوي وای رول نو پرمان سیب نه خاص کوټول لیکل کړه ډیر خاص خبره چې به تا کړي کنه جی موږ سره فرمان صاحب موجود دی، فرمان صاحب دی چې دا کوم ملګری دی ته یو سو شیرونه آو ملګرو پونم باندې دا محفل پونم د مینوالو پونم باندې یو سو شیرونه وایا ها جی سفارا زی دی سمد ستړي نږدې ملګری دې سٹاپ د دنه والا دې سړی دا چې تر دن په کوم مقام دی خو نسن سبا بشي سمد دې کنه ها جی ها شیر به وای تاسو شیر دی سمنګ دې محفل لپاره کاکا جی موجود دی او ډېر مشران دي خپل خپل ملګری دي عمران صاحب دي سمد دي او زه خولانه متا سره خواږه او پرمان صاحب خپلم دي او څومره ملګری ټول پته یو دغه ډایلای کوي یو شعر ډایلای کوي صحیح لګي لګي سو کا خیر لګي لګي ها جی عمران راشه خپل زما راشه عمران راشه خپل زما راشه سومد درتن سلامونه چې کوینا خپل زما راشه سومد درتن سلامونه چې کوینا نو خپل زما راشه او بيدغم خو پرمان يم شهيديز د قوم ودغم خو پرمان يم شاعري جو قوم وس خو نو شاعر لخو نوم راشه پرمان راشه صابر وي ما بیا یاد کی جی نواب علي صابر زمان خو له خو نو راشه یو مسافر دې ډیر ګران نو خو دنا مسافر راشه او وی بار ملکونو کې سنشتا د خپل کل د لخه دې وی بار ملکونو کې سنشتا د خپل کل د لخه دې وس ور سره سو کما د خپل کل لخه دې پرمان راشه وی دی ما دی شاعری ته نغوه کیدا پرمان راشه زما دی شاعری ته نغوه کیدا او وی سومت خان خو را سری خو کی ولال نخونم دینا او وی سومت خان خو را سری نخونو خو کی ولال نخونم دینا
او پرمان راشه خپل شاعری ورته خو پیش کنه مختار شاعر دې مشو جی جی راشه ما له خو نور راکی آی لو یو ټو جی د ساس ډیر زیاته مننه پرمان صاحب دا راته وای چې سونه ملګری وډه غی ته تاسو نه زرا نه پیش کړه کنه خو سال ترکه کلی ترکه کې به د کمرګی کنه تاسو کلی د پاره ډیر زیاته مینه ده پړل کې خپل نوم سره خپل تخلو سره تاسو خو کلی نوم لګوي نو د کلی متعلق اوسه جوړ کړل څه شعر یا څه غزل آجی وی پس وی وی راز چی پرمان خان ثوابے تہ بدی بوزم وی راز چی پرمان خان ثوابے تہ بدی بوزم ثوابے کم خو یو کلے کمر گے تہ بدی بوزم وی پس ثوابے کہ ہم یو کلے کلے دے کمر گے تہ بدی بوزم نا وا وی دغ ہم یاری دا چی کمر گے تہ بدی بوزم وی پس ثوابے دی تنو نہ راتاں پٹوپے بدی راتاں کم پس ثوابے دی زن نہ راتاں پٹوپے بدی راتاں کم دغ پل کمر گے بدر تو ہم پٹوپے بدی راتاں کم او زمان خو خوګه د کمرګې دا ما تخکل ناز بینا کمرګې دا زبردست ډیر خټېراله کلپ یې ډیر منه ډیر منه زم دې بنیر نه بګم لګې سو بنیر را موږ راغلی وسو ته پاره کنه او نه بنیر پکې یاد کې بګم لګو دې کې سوګه په سواد پځې بوزم په بنیر باندې راتاو کم په سواد پځې بوزم په بنیر باندې راتاو کم باران چې راوړي کې په بنیر باندې راتاو زبردست ډیر ښه سواد پځې بوزم په بنیر باندې راتاو کم باران چې راوړي کې په بنیر باندې راتاو کم ودا سے بدراول ثوابے با دراتاو کم ودا سے بدراول پ ثوابے با دراتاو کم دا خول کمر گے بدر تو خیم پ بنیر با دراتاو زبردست ڈیرا کلے ڈیرا ارشاد ڈیرا من ڈیرا من نا اسکر صاحب ڈیرا زیات اوچا تا شہری ماشاءاللہ دا تو مینا وال تپوس کی کنا اتا جو اس کو بے نوم دے روخانہ کے ویڈیو ڈیرا مہربانی ڈیرا مہربانی مہربانی ولا ادا شکر یاد دے ډیره شکریا بهارل سی بهارل سی وګانا ٹھیک شو دا راته وی کاسکر سی تاسو دا کم شیرونه وی کاندي وخت دینه مخ خدا مانو ورزی دا تاسو وخت وخت سر جوړوي ها جی ها بالکل دا وګوري مینوالو دا شعر به تاسو چته نی لیدل لیکن وخت وخت سر شیرونه جوړه دا تاسو بیا یادی او جی نه لکه زستانو دا تاسو کوم بل زرا شم تا به دا شیرونه بیا یادی لیکلو نه بغیر زبردست ماشاءالله حافظه هم زبردست دا چې لیکل لیکل ها لیکل بیا هم زم یادی لیکل نه کې بیا را دی او جی او جی دورا ٹیلنٹ مینوالو چی دے شیرون پاغ وقت سر جوڑی او بالکل تاسو وتا وای چانو وتا واخلی دے زین پاغ زے پس بل منگ وتا سنگ وی بنیر پس جوڑ کا عمران نو واست عمران پس جوڑ کا دا سے تے جوڑی او بیا لکیم نا او بیا وتا میا دی ماشاءاللہ نو لوی خبر لوی خبر ډیر زبردست خبر دا پرمان سے زبردست خبر علی چی تاسو پخپل مان لگا نور شاعری مخ کی وساتے آی لو یو پرنس شاہد رو روی چی مینا کی وی آی لو یو آی لو یو ٹو جی دا ساتو ډیر من نا پرمان سے یو خبر تاسو دستانو متعلق تاسو مخ کی دستانه چا هغه هغه سکلی ټول ګلب زله هغه جان گفت کی ورګی دک نه جی ماما زله مات کړی آو کنه گفت کی ورکړی کنده خبر شو غانا منګه هم دا وی ولې دل رکلی قربان کسکر سر ته نظر مې شي پرنس شاهد خان خجی جی سپیلنی ورات تاسو لګی کی او زبردست ډیر ښه الله والله بالکل کالو خان پسې جوړکا کالو خان پسې جوړکا یار سره جوړکا خجی پادینا بد راتاو کم کالو خان بدرتاو خیم پادینا بد راتاو کم کالو خان بدرتاو خیم د کباب په کړي بد راتاو کم کباب بدرتم خو زبردست ډیره مانه ډیره مانه ډیره لا ډیره لا ټاټا ماما کبابونه چې کم دي کبابا کړه ټاټا کړه یا دې صحیح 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 کالو خان بس جوړ شو مینوال پرمایش و یار نوم دې رانی شته څه نوم دې صدام صدام سیو مینوال سوې پرمایش راتوه مینوال خو بس سو ار یو خبر پر کړی یادې وسو ما کمنټس کې یاد کړو دا ټول کمنټس انو ته په یو ځای یاد کې چړو کیسه ختمه یاره شروع شپه سوابه باندې شروع شپه بنیر راتاو او د ټول کلو نمونه وتا ول دانش دیني چې کوم تا ته یاد خو غواز ته غزل پته راځي خو جی په سوابه بد راتاو کلم پرمانی رے بد راتاو کم راجے چخل کمر گے ہوئی نے پسوا بے بد راتاو کم پسوا بے بد راتاو کم زسم نہ خل نہ خم سواد تے کنا ور سر خوا کے نم بنیر دے کنا پدا سی پد خود را ولا ما زسم نہ خل نہ بنیر دے کنا باران چ پما چن وری گی کنا او نرے باران چن پما باند وری گی کنا دستان زن زاری دم کنا شلے می نوی پ باران کی گرزی دا ما او راشه کنا پا بنیر با دیرا تاو کم زبردست راشه کنا پا دی بنیر با دیرا تاو کم سو منٹا شو لائیوار نا نا لائیو سو منٹا شو سمدہ